په دې تورو 15 ورځو کې قمر بنسټ پر رمضان کې کړي چې دی یو وړوکی راپور درکوم تا د ستاسو د الله سبحانه و تعالی په مدد سره موږ کولای شو الحمدلله چې 15,000 کسان ته افطاری ډوډۍ ورکو، نه فقط مساجدو کې بلکې په شفخانو کې کورون ته ولیږو تر څو پر یتیمان کونډې ټول همدنه مستفید شي. او هم چې نن موږ وکولای شول چې 1400 فامیلو ته خوراکي مواد ورکو چې په سلسله به روانه وي انشاءالله د میاشتې اخره پورې موږ زرهاو فامیل دا سلسله مخکې وړی وي. وکولای شول چې آی اچ ایچ یو ترکی اورګنایزیشن موږ قرارداد وکړو او 1500 ټنه د وړو افغانستان ته راوړو چې تقریبا 15,000 بوجي کېږي په مختلف ولایتونو کې به دا هم توزیع کېږي او زموږ د هیوادوال به دنه ګټه اخلي. په همدې جمله کې موږ کولای شو چې 350 یتیمانو ته سپانسر پیدا کړو، د هغوی د مکتب د قرطاسیا او د ټول مصارفات په غاړه واخلو تر څو به هغوی 3 کلن دي. او هم چې نن موږ کولای شو تقریبا 25 ساګانې په دې میاشت کې موږ افتتاح کړو او کارونه تکمیل شو خلکو ته ګټې ته وسپارو. الحمدلله ما په دې باندې اکثر بحث نه ده کړی. قمر بنسټ مسجدونه هم جوړی چې اوسه پورې موږ تقریبا 3 مساجد جوړ کړي دي. په دې مبارکه میاشت کې موږ د 3 مسجدونو افتتاح وکړه په مختلف ولایتونو کې. او الحمدلله نور پروژې هم ډیر په سړی سره روان دي، دا ځکه چې ستاسو کومکونه موږ سره دوامداره راځي او موږ دغه پروژې تطبیق کوو او د خلکو ژوند کې بدلون راولو. دا به هم تاسو وایم چې رمضان نه بعد به زه یو ځل بیا راځم تاسو سره به خبرې کوم چې موږ څه پلان لرو په زراعت په بخش کې، په مالداری په بخش کې، د شفاخانو په بخش کې، د موبایل کلینیکونو بخشونو کې او هم چنان د ټریننګونه چې موږ خپل همتنان ته وړاندې کو تر څو د خپل پخو ودرېږي او لاړ شي خپل ځان ته یو څه شی وګټي. لیکن دا راته وایم چې دا یو هم ممکن نو فقط د الله سبحانه و تعالی په فضل باندې او ستاسو په کومکونو باندې، خصوصا هغه ورنه چې زمونږ انصار دي، زمونږ همکاران دي، زمونږ هیلپرز کلب کې شامل دي، څوک چې میاشتې یو وړوکی مقدار قمر ته ورکي موږ هغه وړوکی مقدار د قمر ساسو تاسو هر میاشت راخلو یو ډیر څه جوړیږي او مختلف پروژې تطبیق کوو. ورونو خویندو که ته هم غواړي چې ځان سب کې یعنی سبحان الله دې مبارکه میاشت کې یو خیر کار نه نور څه شي چې تاسو زه وړاندې کومه، ځان سب کې زیات نه 15 شل اقلا 10 ډالر هر میاشت، یعنی ستا د دو کافی پیسې. نن سبا په اروپا کې، په امریکا کې یو وړوکی اوبو بوتل هم په 3 ډالر دی، لیکن ستا 10 ډالر چې موږ فکر وکړو چې ځان سب کې او درته هر میاشت ستا اکاونټ اټومیټیک کټ شي، لینک لاندې شته دی او افغانستان ته راشو د خلکو ژوند بدل شي، دا عظیم اجر ته به چیرته ویسي؟ آخرت ته. اولته پر د ګټه کوي. نو همدا اوس ورور په دې لینک باندې کلیک کا، یعنی فکر وکړه چې موږ 15 دونه کارونه کړي دي، نو تاته به میاشت هر میاشت به ته راپور درکوو چې ستا پیسو سره موږ کړي څه شی دي. او انشاءالله چې زموږ د راپور د قناعت نه وو ته خپل ځان کینسل کولی شي. زما په دا ډېر ښه یو ډیل دی، همدا اوس راشه یو ځای موږ ته لاس راکړه او زموږ همکار شه تر څو پورې همداسې کارونه موږ دوامداره مخکې ویسو. ستاسو په همکاري او د الله سبحانه وتعالی په انتخاب سره چې دی انتخاب کړی دا ویډیو ګوري، همدا اوس دا د خیر ویډیو ده، د کې سره انتخابیږي، دا بای چانس نه ده. او موږ انتخاب کړی په حیث دی یو پول په دې میز کې لوبه وکړو، یعنی ولوبېږو، د خلکو ته ستاسو همکاري او کومکونه ورسو انشاءالله. دا ټول په دې دنیا کې بلین هاو انسانان دي چې ته انتخاب شوې دا ویډیو ګوري او موږ انتخاب شوې دی بخش کې کار کوو. موږ باید د الله نه شکرګزار ادا کړو او دې چانس نه ډېر زر ګټه واخلو انشاءالله. الله هم خوشحال لره. زه به رمضان په خیر کې بیا راځم، تاسو به راپور درکوم انشاءالله.